اوس څه ته راغلي مونږ انسرټ کې مونږ څه انسرټ کوو ټیکسټ باکس مونږ انسرټ کوو صحیح ده ټیکسټ باکس انسرشن لپاره مونږ سمپل ټیکسټ باکس انسرټ په سایډ بار انسرټ صحیح ده دا اوس فرض کړئ یو سایډ بار ما ډیزاین کړ صحیح ده فرض کړه دا زما سایډ بار دی دا خوښ دی زه غواړم چې هر وخت دا زه استعمال کړم زه بار بار څه کوم دا ایډ کوم نو دې کې ټایټل بیا ایډیټ کوم صحیح ده او بیا پکې دا کته ټیکسټ سلیکټ کوم فرض کړه دا زما یو ټایټل دی دا د سایډ بار ته ما سره ایډي هر ټیم دا یو سایډ بار شو فرض کړه زما د ډاکومېنټس لیفټ سایډ ته دا سایډ بار راشي که زه دا پرنٹ ریویو کې چک کوم نو دا ریویو ده صحیح ده داسې به ما سره شو کېږي اوس زه غواړم چې دا سایډ بار زه هر یو د هر ډاکومېنټس کې ما سره راشي صحیح ده دا زه فل کسټمایز کولی شم څومره چې څنګه زه غواړم صحیح ده دغه شان دې کلر بلو دی دا کلر زه چینج کول غواړم فرض کړه خپل بای ډیفالت کلر ته څنګه زه غواړم زما څنګه پکاري فرض کړه دې ته چینج کوم فل ایډیټینګ پکې وکړه او بیا په دې باندې کلیک وکړه صحیح ده په دې باندې چې کله کلیک وکړو نو راشه دغه ته انسرټ صحیح ده انسرټ ته راغلی او دا سایډ بار څه کړه رائټ کلیک دې ځای نه څه کېږي ټیکسټ د دې څه کېږي سیو کېږي ګیلري ته تا ته یو ټیکسټ پکار دی هغه ټیکسټ ته څه کوې دوباره یې سیو کوې چې زه په بل ځای کې بیا یوز کوم فردر صحیح ده ته به څه کوې ته به راشې دلته سلیکشن به وکړې او چې سلیکشن دې وکړه بیا به څه کوې بیا به هغه ګیلري ته سیو کې فرض کړه دا یو ټیکسټ باکس دی صحیح ده دا ټیکسټ باکس به ټول سلیکټ کې دې ځای نه ټیکسټ باکس سلیکټ شو او دا به څه کې سوري دا یو ټیکسټ دی دا یو ټیکسټ تاته بار بار پکار دی په ټیکسټ باکس کې نو دا به ټول سلیکټ کې او دلته به راشي دغه ته ټیکسټ باکس کې به سیو سلیکشن ټیکسټ باکس ټو ګیلري دلته به خپل نیم ورکړي صحیح ده مای ټیکسټ صحیح ده دا دې سیو کړ اوس دا ته دې ځای کې کتلی شي کله چې ته دلته کلیک وکړې نیو ټیکسټ باکس ایډ کوې نو دلته به کته تا سره سیو شوی دا وګوره مای ټیکسټ مخکینی هغه څه شی مای سایډ بار دا ټول ته څه کولی شي ون بای ون سلیکټ کولی شي صحیح ده ځان سره سیو کولی شي صحیح ده ښه دا ټیکسټ باکس دی دې کې اوس بل آپشن دی مور ټیکسټ باکس دا او ډرا او سیو سلیکشن ټیکسټ دا دې آپشن نشو پکې ښه بل دی دلته دغه ډراپ کیپ صحیح ده ډراپ کیپ څه مطلب دی ډراپ کیپ مطلب دا دی چې مونږه که تاسو چېرته اخبار کې لیدلي د اخبارونو مقالو کې په سر کې یو ورډز چې هغه څه شي هغه کیپیټل نو که زه چېرته ډراپ کیپ باندې کلیک وکړم فی الحال دا نن دی صحیح ده ډراپ کیپ ماته دا قسمونه راکوي صحیح ده اوس به دې باندې زه ډراپ کیپ ایډ کړم کوم ډراپ کیپ دا یو ما ایډ کړم صحیح ده داسې هم چېرته لیدلي اخبار کې اوس فردر دا ته ډیزاین کولی شي ځان ته تا ته دوه آپشن درکوي یو ډراپ فارم کې یو انمارجن کې انمارجن مطلب دا چې تاسو ټول ټیکسټ نه دا سایډ ته راشي صحیح ده او ډراپ مطلب دا چې یو حصہ دې د پیراګراف ونیسي صحیح ده دا یې آپشن دی
آپشن کې ته غواړې دا خبره درې آپشن ورکړي پوزیشن ریلیټډ ته نن کې غواړې ډراپ کې غواړې مارجن کې غواړې فرض کړه زه ډراپ کې غواړم صحیح ده د دې فونټ فیملی د څه شي ټایم رومن دی بل دی نو دا سلیکټ کما دا ما سره فونټ فیملی شو لاین ټو ډراپډ سو لاین د ما سره ونیسي لکه دا یو لاین دی دا دوه دی دا درې دی زم چې ما سره د درې نه څلور پنځه دی ونیسي صحیح ده او دا اوکې کومه ده ګوره فونټ فیملی هم چینج شو او یو دوه درې څلور پنځه لاین یې ونیول صحیح ده فردر نور پکې څه دي آپشن دی دا آپشن دی صحیح ده دی آپشن کې زه ورته ویلی شم چې ډسټنس فرام ټکس د دې نه او د دې ډراپ کیپ او د ټکس په منځ کې فاصله دې څومره وي دا زه ورکولی شم څومره زه غواړم دومره فاصله یې واخیسته یعنې دا ټول څه دي دا ډراپ کیپ دی ته یوز کولی شي او دا څه شی دی دا بیا آبجیکټ آبجیکټ ته څه کولی شي ایډ کولی شي آبجیکټ څه مطلب ستا په کمپیوټر کې چې څومره پروګرامز انسټال دي هغه پروګرام ته د خپل ورډ ډاکومنټس نه کولاولی شي صحیح ده د هغه پروګرام فایل چې دی هغه ته د ورډ ډاکومنټس نه څه کولی شي کولاولی شي فرض که موږ به دې کې څه سلیکټ کړو موږ به دې کې ایکسل سلیکټ کړو ایکسل یو بل پروګرام دی که نه موږ سره انسټال دی صحیح ده او دا ما پکې انزرټ چې کله زه انزرټ کړم نو ګوره ما سره ایکسل نه دی اوپن ما سره ورلډ اوپن دی یعنې ورلډ فایل ما سره دلته اوپن دی خو په دغه کې ما سره څه اوپن کېږي ایکسل اوپن کېږي ځکه چې موږ څه وکړو ایکسل از ا آبجیکټ موږ دلته کولاو کړو صحیح ده اوس دا زه بندوم دې ځای نه ډونټ سیو باندې کلیک وکړم ګوره دلته ما سره په فایل پاتې شو صحیح ده اوس فرض که زه څه غواړم انزرټ ته راشم زه دې کې آبجیکټ اډ کوم آبجیکټ سیټ کوم آبجیکټ ما د ایکسل اډ کول وغوښتل دا فرض که څه دی دا ایکسل فایل دی فرض ایکسل شیټ دا یو د دې ځای نه اډ کولی شم چې کله زه کنټرول اس باندې کار وکړم او دا ډاک 5 په نوم باندې زه سیو کوم کار یو نوم زه ورکوم صحیح ده دا ما سیو صحیح ده اوس زه دا فایل کولاوم دلته دا د ورډ فایل دی ما سره څه دی ایکسل شیټ پکې انکلوډ دی صحیح ده اوس ایکسل شیټ مونږ انکلوډ کوو یا بل یو صرف د ایکسل خبره نه ده صحیح ده دلته اوس داسې هم انکلوډ کیږي او که زه غواړم چې څه طریقه باندې انکلوډ کړم زه غواړم پاور پوینټ دی صحیح ده پاور پوینټ دی خو د ډسپلی آیکن په تھرو یې اډ کړم صحیح ده دلته آیکن هم ورته چینج کولی شم څنګه آیکن زه غواړم صحیح ده فرض که زما د آیکن په کار دی دا ورته چینج کړم او که فرض که څه کول غواړې بل آیکن اډ کول غواړې دا آیکن صحیح ده دې بل آیکن اډ کولی اوکې دا اوس څه اوپن شو زما سره څه اوپن شو پاور پوینټ اوپن شو پاور پوینټ ولې اوپن شو چې په دې باندې ما کلیک وکړم صحیح ده اوس دا ما سره څه شی دی دلته اوس زه ورډ نور فایلونه اډ کولی شم څنګه اډ کولی شم ما سره پاور پوینټ از ا آیکن اډ شو صحیح ده ډبل کلیک زه په دې باندې وکړم ما سره به څه کولاویږي پاور پوینټ به کولاویږي صحیح ده پاور پوینټ به ما سره کولاویږي اوس زه څه کوم آبجیکټ اډ کوم خو کریټ نیو فایل کریټ کوم صحیح ده کریټ فرام فایل سوري یو کریټ نیو دی
چې زه په خپل ورلد فایل کې د بل پروګرام نوې فایل کریټ کوم. صحیح ده، کریټ کول مطلب جوړول. یو کریټ فرام فایل، ما سره ایگزیسټ یو فایل پروتي زما سیستم کې، او هغه څه کوم زه هغه نه زیات کوم. فرض کړه دلته ما سره څه پروت دی، فرض کړه دلته ما سره پروت دی ای بی سی په نوم باندې یو ورلد فایل پروت دی. هغه زه څه کوم، خپل ډاکومنټس ته انسرټ کوم. دا ما اوکې کړ. صحیح ده. د ای بی سی فایل ټول ما سره څه شو، زما په ډاکومنټ 6 فایل کې. ګوره دا ځان ته فایل دی، کنټرول اس څه کله دا سیو کوم په ډیسکټاپ باندې، دا زه سیو کوم. صحیح ده. دا ګوره ما سره څه دی، ډاکومنټ 6 په نوم باندې یو فایل دی، بل ای بی سی فایل دی. صحیح ده. اوس ما څه کړي دي، ما په ډاکومنټ 6 فایل کې د ای بی سی فایل انکلوډ کړی دی. خبره باندې پوه شوئ؟ صحیح ده. دلته که زه ورکړم، ګوره دلته ما سره په دې کې نور فایلونه هم پراته دي. صحیح ده. اوس دا څه کولی شم، دا دې ځای نه وړوکی کولی شم. صحیح ده. څومره ایریا زه ورته ورکوم او هغومره ایریا زه ورکولی شم. صحیح ده. او د دې په خوا کې زه لیکل وکړم چې فرض کړه this file was included. صحیح ده. دا ما لیکم. اوس دا فایل ما څه کړه، د ای بی سی نه دا فایل ما انکلوډ کړ. صحیح ده. او کنټرول اس باندې کلیک کړم. فرض کړه دا زه بند کړم. صحیح ده. اوس دا ما سره ای بی سی فایل دی کنه، دا ای بی سی فایل دی. اوس زه څه کوم، زه ډاکومنټ 6 فایل اوپن کوم. ډاکومنټ 6 فایل کې د ای بی سی فایل هم شته او زما خپل لیکل هم شته. صحیح ده. اوس که زه راشم انسرټ ته او ابجیکټ کې وګورم، موږ څه وکړو، یو فایل ایډ کړ، څه شي، د ورلد فایل، خپل ډاکومنټس ورلډز ته. صحیح ده. اوس څه کوم، اوس ابجیکټ ته راغلم او په ابجیکټ کې ما څه ایډ کړ، دلته ما یو فایل راواخیسته. فرض کړه دلته ما فایل راواخیسته د دې ځای نه، دا پاور پوینټ فایل دی. صحیح ده. یا دا د ایکسل فایل دی، پاور پوینټ دی، هر یو چې دی. دا ما څه کړه، دا ما انسرټ کړه. خو دلته ما ته دوه اپشن، سمپل انسرشن موږ وکړو که نه لږ مخکې. اوس دا دوه اپشن کارول، لینک ټو فایل، لینک ټو فایل، او دا ما اوکې کړه. دا وګوره څه شو کېږي، د هغه فایل دا موږ ډبل کلیک په دې باندې زه وکړم، ما ته څه کولاوي، هغه فایل کولاوي. صحیح ده. دا سلایډونه چې دي دا د هغه فایل څه دي، مربوط نه دي، دا د هغه فایل کې موجود دي. صحیح ده. زه کله ډبل کلیک وکړم ما ته څه کولاوي، ما ته ډایرکټ هغه سلایډونه کولاوي. دا فایل دی. صحیح ده. دلته که زه راشم کلیک وکړم، ګیګ په نوم باندې یو پاور پوینټ فایل. صحیح ده. جی دا دی، دا فایل دی. دا فایل په دې شکل کې دی، دا فایل په دې شکل کې دی. صحیح ده. یعنی داسې فایل دی. خو دا فایل زه دوباره په ځای دی چې هغه ځای نه کولاو کوم، زه دلته هم کولاولی شم. دلته زه راغلم، د دې سایز مې ښه وړوکی کړ څومره چې ما ته پکار وي. صحیح ده. دې سایز ما دومره کړ. زه دې باندې ډبل کلیک وکړم ما ته به څه کولاویږي، د ګیګ فایل به ما ته کولاویږي. صحیح ده. ښه،
بل اپشن څه دی بل اپشن دا دی چې کله موږ آبجیکټ ته راشو کریټ نیو فایل باندې کلیک کو ډسپلی از آیکن باندې کلیک صحیح ده ډسپلی از آیکن باندې کلیک خو دې نه مخکې موږ سره اخلو فایل براخلو صحیح ده سټاپ ته ورشو مخه فایل زرا اخلم چې تاسو ته اندازه ولګي صحیح ده کیک دا فایل آیکن اوس څنګه آیکن زه غواړم د فرض کا هر یو آیکن بای ډیفالت دا آیکن دی چې چینج کولای شو موږ او دا ما اوکې اوس به ماته څه شو کېږي مخکې ماته سلایډ شو کېده څه چې په فایل کې دننه ډیټا و هغه ماته شو کېدله اوس شو کېږي اوس ماته سمپل آیکن شو کېږي او دې آیکن باندې زه ډبل کلیک وکړم نو ماته به هغه فایل کولاویږي صحیح ده اوس دغه شان د پاور پوینټ پر ځای موږ بل فایل هم څه کولی شو لینک کولی شو لکه موږ اوس دلته راشو براوز کو موږ څه براوز کو موږ فرض کا دلته راشو ډیسکټاپ ته یو فایل راواخلو هر ځای نه تاسو راخیستلی شئ صحیح ده موږ سره واخلو دا ورډ فایل دی صحیح ده یا دا پی ډي اف فایل دی صحیح ده پی ډي اف فایل باندې ما کلیک وکړ دلته براوز شو اوس زه څه شو کول غواړم چې پی ډي اف کې څه ډیټا ده هغه ډیټا دې ماته شو شي صحیح ده هغه سٹارټ کې کومه ډیټا چې ده اوکې باندې زه کلیک وکړم ګوره پی ډي اف هغه نیم او دغه ماته شو کېږي دا ماته ولې نیم شو کېږي چې د دې سایز وړوکی دی صحیح ده دا زه ځان ته کسټمایز کولی شم څومره سایز زه غواړم دې باندې زه ډبل کلیک وکړم اوس به ماته څه اوپن کېږي پی ډي اف ماته دا وګوره پی ډي اف فایل ماته اوپن شو صحیح ده اوس زه سیټ کول غواړم دې په ځای زه سیټ کول غواړم د دې په ځای هغه فایل دی پی ډي اف دا فایل دا ما اډ کړ مخکې ما په څه باندې کلیک کړی و لینک ټو فایل باندې ما کلیک کړی و ډسپلی آیکن لینک ټو فایل باندې ما کلیک کړی اوس ډسپلی آیکن باندې اوکې باندې کله کلیک وکړم اوس ما دې شکل کې شو صحیح ده او بیا به ماته څه کولاوي هغه فایل به ماته صحیح ده کلیر ده دې ځای پورې آبجیکټ تھرو باندې څنګه ایډ کولای ښه آبجیکټ کې یو آبجیکټ دی یو ټیکس فرام فایل دی صحیح ده ټیکس فرام فایل کې دا مطلب دی چې موږ په دې خپل ورډ ډاکومېنټس کې موږ د بل فایل صرف ټیکس موږ ایډ کولای شو صحیح ده اوس دا یو فایل دی صحیح ده فکس ورډپریس ایرر دا ما دلته راواخیسته اوس ما ته فایل نه اوپن کېږي صحیح ده دا ګوره زما خپل د فایل لیکل دي او دا څه دي دا د بل فایل ټیکسټ دی فایل نشته نه څه لینک شته که زه ډبل کلیک کوم که زه هر څه کوم فایل نشته صرف د هغه فایل ټیکسټ دی صحیح ده دلته لیکي دا و د آبجیکټ کار صحیح ده نور پسې وکړم